بسم الله الرحمن الرحیم د شرق رادیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو اردوونکو السلام علیکم په دې هله چې خوشاله او سوکاله اوسئ د نن خبرو خبرونه ده او په خبرونه کې ارتزه مارشال هانی مرکل کوم دوستان موږ در سم هڅه کوو په دغه خبرونه کې موږ په مهمه مسله بحث کوو چې په اوسنۍ خبرونه کې د کورونا د مخنیوي په تدابیرو بحث کوو لکه څنګه تاسو په کورونا یو نړیواله وبا ده او تقریبا ټول نړۍ راګیر کړی ده افغانستان هم د نړۍ د هیواد په توګه په دغه برخه کې خیل پاتې شوی دی متاسفانه د ورسیو ارقام له مخې تقریبا شاوخوا 933 تنه په دغه ناروغۍ اخته شوي دي چې له دغه جملې څخه 112 بیرته اخته شوي دي او کورونا تسانه شوي دي او 10 تنه دغه ناروغۍ له امله مړه شوي دي دا چې دغه ناروغۍ ډېر جدي د نړۍ لګیا ده د ناروغۍ د مخنیوي لپاره خپل تدابیر لري موږ هم په سیمه کې ولایتي اداره او همدارنګه د روغتیا ریاست او څنګه زموږ علما کرام مختلف قشرونه لګیا دي خپل فعالیتونه کوي تر څو د وقایوي لار چارو لارې د کورونا د مخنیوي لپاره زمینه برابره شي دا چې یو جدي مسله ده تر اوسه پورې د دغه مرض دپاره دوا نشته دی او د دې دپاره هڅه دا ده چې د وقایوي تدابیرو له لارې معالجه وشي نو موږ هم هڅه کوو په اوسنیو خبرونو کې هغه لارې چارې چې کولی شي د دغه ناروغۍ په مخنیوي کې مؤثره تمام شي په همدغه مسایلو بحث کوو بحث کې راسره دوه درانه مېلمانه لري یو ښاغلی د ننګرهار پوهنتون استاد همین حامد او همدارنګه قومي مشر او مدني فعال ښاغلی ډاکټر نیول الور د سپیمش مې سپیمش کول راځه سر کې ورکړه تاسو سره شو غواړم دغه نړیوالې ستونزې په اړه بحث سره ولري پوسټ محل کې نړۍ څومره ځپل شي دغه ناروغي لامل واغه مسایل چې موږ د افغانستان په کچه خبره کوو بیا غوړستي خبره ځکه چې افغانستان یو غریب او وروسته پاتې هیواد دی غواړم نړیوال بحث سره ولري دغه ناروغي لامل د امریکا په شمول د نړۍ هیوادونو څومره ځپل شوي دي بسم الله الرحمن الرحیم محترم علی صاحب تاسو ته قدرمن استاد ته او د شرق تلویزیون مشرتابه تخنیکی کارکونکو اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو مننه کوم د شرق تلویزیون مشرتابه نه چې په ریښتیا یو ډیره مهمه اساسه موضوع ټاکلې ده تاسو وګورئ دا د کورونا ویروس دغه نوم چې په خوله اخلو دغه نوم هم ډک له اضرارو نه ده او دا ډیر یو مضر ویروس ده او د ځمکې په مخې یوه خطرناکه ناروغي او وبا رامنځته کړې چې ډېری هیوادونه مرګ ژوبلې سره مخامخ کړي تقریبا څه کم 3 میلیونه کسان مصاب شوي دي په همدغه ناروغۍ باندې او ډېری ژوند له لاسه ورکړی ده ډېری سیاست شوي دي که موږ داسې فکر وکړو لږ د دې مخینې ته نظر وکړو چې په ریښتیا دا کرونا وایرس یا تباه کیدونکی وایرس ده کال 1910 دغه ویروس د چرګانو کې کشف شو چې په چرګانو کې موجود و هغې نه د وخت په تېرېدو سره په 1906 کال کې د شاپرک په نامه باندې چې د شپې الوزي د هغه په وجود کې دا کشف شو خو نن سبا چې موږ ګورو د 2019 کال بیا هم چې څومره نظریات تحلیلونه د دې په ارتباط باندې سوي دي یو شاپرک چې بعضې ځناورو خوړلی و هغه د ځناورو غوښې چې بعضې هیوادونه یې خوري لکه د چین هیواد موږ د رسنیو له طریقې ګورو چې سپی دا خوري ګیدړ دا خوري لیو دا خوري دا ځناور ټول خوري او په شکل د اشکالو باندې دا کبابۍ قورمکۍ او یا په د خام په شکل باندې خوري چې دا ویروس په همدغو د ځناورو په وجود کې و د چین په ووهان ښار کې چې هغه یو صنعتي لوی ښار ده پر نفوس ښار ده چې ډېر نفوس لري او د چین هیواد ته ډېر یو عایداتي ښار ده په دې ښار کې دا وویلا راپیدا شوله چې ډېری کسان په دغه کرونا ویروس باندې اخته شو اوس چې موږ کووېډ 19 ورته وایو یعنی 2019 کې آخري وختونو کې دغه ویروس د ووهان په ښار کې د چین ووهان ښار کې دا منځته شو د سرعت پیدا کو انتشارات یې وکړ ډېر منطقې ته دی خپل هغه مزه وزغله وو نو بالاخره چې کوم وخت دا د ایران خاورې ته راځي ایران ته راداخلیږي په عراق کې زمونږ غریب و بیچاره مهاجرین هلته ژوند کوو چې کوم وخت د زمونږ ورونه زمونږ افغانان په ایران کې واغونه کار اخیسته د ایران د آبادۍ په خاطر په شکل د اشکالو د سرباز په صفت نورو هیوادونو ته هم لېږل چې دغه
ویروس ډیری کسان ونیول او پیاخته شول په مصرف شول موږ د فقیر افغانان په ظلم په زور باندې اداره واخشتل او د موږ هیواد دغه ویروس په وجود کې په تنه کې په لاس کې په سترګو په پوزه او په خوله کې خصوصا د ټول تخو معلومات چې دا تنفسي سیستم اوفي نو هغه چې د هرات لارې دغه کرونا وایرس افغانستان ته راغی او په افغانستان کې چې موږ وګورو چې څومره خلک یې مصاب کړي تر ننه پورې نه 933 کسان مصاب شوي دي تقریبا تر دېرشو پورې خپل خوږ ژوند دی زموږ بیچاره افغانانو له لاسه ورکړی او ډیری صحت شوي دي خپلو کورونو ته لاړي په رښتیا هم دا د بشریت ضد یو ویروس ده د دغه ویروس په نړۍ کې علمي صاحب څنګه تاسو چې ورته اشاره وکړه تاسو یقین وکړئ چې زبرځواک هیوادونه چې هغوی همیشه د بشریت همیشه د دیموکراسي همیشه د ښځو د حقوقونه د ټیکهداري کړی او غږ یې پورته کړی چې ښځ اقتصادي ځواک هم دي په هره برخه کې او همیشه یې دا ویلی چې موږ د ډېرې لرې مسافې نه یو ډېر معمولي شی هم په سترګو باندې وینو او موږ داسې یو آلې لرو چې کولی شو چې هغه شی چې په سترګو نه ښکاري د زربین په واسطه باندې موږ هغه وینو خو د افسوس ځای دا ده چې زبرځواک هیوادونه ګوري امریکا په اوله قدمه کې راغی څنګه چې دی خپله وایي چې زه زبرځواک هیواد یم امریکا ډېر مصابین لري ډېر تلفات لري اسپانیا لري استرالیا لري برتانیا لري ایټالیا لري جرمني لري پاندیش کل چین لري ایران لري بلجیم لري پاکستان لري خو دغه ټول له موږ ته دا چې فقیر یو غریب یو عاجز خو شکر الحمدلله چې مسلمانانو دغه سس و دوی توصیه کوي دا موږ ته نکونه دا په میراث باندې پاتې ده چې تاسو هغه شی چې دوام لري او واکسین هم لري څه کول پکار دي دوی وزده کوي او موږ له ډېر مخکې نه په دې باندې عادت وو چې 15 وخته لاس شکر الحمدلله مینځو خوله مینځو پزه مینځو وجود پاک ساتو یوه ډېر اجتماع شي هغه ځای ته نوځو هغه څه شی شیخ اسلام ورته منع ویلي دي هغه موږ وزنه ځان لرې ساتو خو وګورئ چې افغانستان هم د دغه ویروس یا کوایټ 19 وایرس کار سوی ده چې موږ عملا ګورو چې په افغانستان کې هر ورځ واقعیت موږ لرو څه تاثیر به ولري ډاکټر صاحب دا افغانانو په ټولنیز او اقتصادي ژوند باندې څه اغېز ولري موږ لکه څنګه تاسو اشاره وکړه ما مخکې اشاره وکړه البته دا چې افغانان په درېیمه درجه هیواد کې ژوند کوي ډېر غریب خلک دي تقریبا له وړاندې ګڼ مشکلات لري اوسنی دغه وخت کې څومره متاثره شوي دي او حالت یې څنګه دی تاسو وګورئ کمنګا نوري وادونو ته فکر وکړو خپل وادو ګورو خو له هر نګاله زمنګ هیواد فقر زوبل سره مخامخ ده دا خو نه شي افغانان یو د دې کرونا وایرس سره لاس په گریوان دی وګوري دا نیمه پیړۍ په پوره کېدو کې دغه جنگ وګوري دا څومره بدبختی لري دا بی اتفاقی وګوري دا څومره بدبختی زیږولې او دا سیاسي کشمکش وګوري افغانان خو د ټول حالاتونو نه پوز تر غلای اوس خو دغه ویروس خو ټول نړۍ کې خپل ریشیز غلولې دي یو وبا ده اوس د یو خو نه کومه د ویروس مرګ جوړ ته وګورو او د بل خو فقر او غربت او بیروزګاری ته وګورو او د دې په څنګ کې چې دغه ویروس واکسین هم لري او تداوی هم لري صرف وقایوي شکل با سره هر څوک غواړي چې خودته اوس هر چات اپ کار ده کوم ټول مسولیت په حکومت باندې واچو حکومت هم دا وایي چې تداوی نشته واکسین نشته مالجه وقایع بهتره له مالجې نه ده اوس واکسین هم نه دی دوای نه څه پکار ده پکار ده چې ځان خپل مدیریت کو کور خپل مدیریت کو او د قرنطین شکل غواړو کو او د وقایع لپاره کوم تدابیر پکار دي وری بارها د رسنیو له طریقې سپارښتنه زمونږ د ټپ کارکونکو او زمونږ بعضی مولایانو چې زه ورته ډېر احترام لرم هغوی ښه پوهوي ترسره کړی هغه اصلا د اسلام نه او دین نه معلومات لري ولې بعضی مولایان افسوس په دې باندې چې هغه اصلا د دین نه معلومات نه لري د اسلام نه معلومات نه لري او هغه همیشه په بعضې مجالسو کې دا وایي چې دغه ویروس کرونا ویروس مسلمان نه نیسي هو وروره مسلمان نیسي دیتا کفر مسلمان یو شی ده اکثر نه پښتنه موږ سره موري صاحب او استاد هغه سره بشری کو په دغه برخه کې موږ مخکې بحثونه لرله او دا خبره دوی تاکید نه کړی ده چې
دغه مسائل چې د ویروس په شکل اما شوی دا ټول لپاره د وړم تاکید په خاطر چې دغه مسله لا خلکو ته روښانه شي استاد تاسو راځو یو څه چې باید بحث پرې وکړو هغه دا چې لکه څنګه چې اشاره وشوه یو شمېر افراد به ورته ووایو عالم ته موږ دا خبره نه شو کړو یو شمېر افراد داسې دي چې هغوی د پوهاوي سطحه کمه ده خلکو ته دغه نظر ورکړي چې مسلمان من دغه مرض تاثیر نه کوي عقیدې کلکې کوي نور بس دا خلک چې دي دا یو قسم نړیوال افواهات دي چې نړیوالې خبرې د افغانانو ذهن نه مغشوشه یو ممکن دا د یو سیاسي او تبلیغاتي پروسی په توګه امریکایان نړۍ ته استفاده وکړي غواړم استاد په دې اړه لږ معلومات تاسو راکړئ چې دغه څه مسایلو ته مثلا د اسلام مبارک دین کې موږ مخکې بحثونه لرل تاسو سره هغه تاسو دا ویل دي چې پخوا هم دغسې مسایل یو واقعیت رامنځته شوي دي هلته خپل ترتیبات تنظیمات ورته نیول شوي دي غواړم په اوسني وضعیت راسره بحث ولرئ چې مخکې راکسم اشاره وکړي یو شمېر خلک به ورته ووایي ولما ذکر ورته نه ووایي شو عالم کلم دا خبره چاته نه کوي چې مثلا ته دا وکړې هغه وکړه هغه د عقیدې سره په ټکر کې خبرې مهرباني استاد بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد تر هر څه دمخه درنو د شرق تلویزیون لیدونکو کتونکو ته سلامونه نیکې هیل وړاندې کوم او بیا د تاسو نه د شرق تلویزیون د قدرمن مسؤولینو نه مننه کوو چې په دې اساسو وختونو کې مو یو ځل بیا دغسې اساس مسؤلیت ته پام شو په دې هکله باندې موږ ته مو برخه راکړه مننه درنه کوم یقینا مخکې موږ تاسو په دې باندې ډېرو علماو تبصیرې کړي دي چې دغه فتنه او دغسې مصیبتونه دا د الهي تقدیر غوښتنه ده امتحان دی ازمیخت دی د انسانیت په تاریخ کې دا مسایل شتون لري او لویه سابقه او تاریخچه لري چې موږ تاسو د هغې څخه سترګې نه شو پټولی دا د نبي کریم علیه الصلاة والسلام د امت نه پخوا هم وه ای نبی علیه الصلاة والسلام په مبارک ژوند کې هم پیښ شوي دي د صحابه کرامو په ژوند کې هم رامنځته شوي دي او دا باید ومنو چې د اسلام دین هغه دین دی چې دا الله ته منسوب کیږي او الله پاک چې دغه دین موږ ته رانصیب کړی موږ ته یې خوښ کړی ځکه قرآن عظیم الشان کې الله پاک فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا دا دین الله موږ ته خوښ کړی او په دغه دین کې کمی نشته دغه د نبی کریم علیه الصلاة والسلام بعثت دا اخرنی دور دی امت اخرنی امت دی بل آسماني کتاب دنیا ته نزول نه کوي او د الله پاک دین کامل دی تر قیامته پورې چې څومره مسایل دنیا ته راځي او ورسره انسان مخ کیږي دین هغې ته جواب دی دین عاجز نه دی خو ځینې به یې منسوسي وي او ځینې به یې قیاسي وي ځینو کې ځینو مسایلو دپاره به الله پاک د خپل کتاب د رسول الله علیه وسلم د حدیثو د هغه د محترمو ذهینو او د دې امت د هغو اشخاصو چې هغوی د خیر القرون په نوم رسول الله سره نومولي دي د هغوی د مبارک اقوال نه داسې څه شته چې هغې ته په کتنه باندې قیامته پورې چې هره مسله راځي دین د هغې دپاره جواب لري دا دین زموږ بې جوابه نه پاتې کیږي د هغې جملې څخه همدغه د ویروس د کرونا ویروس مسله ده دا اوس په دینو نومول شوی د دې نه مخکې نور نومونه خو په غټه کې چې موږ تاسو وګورو تعاوني امراض وبایي امراض هغه امراض چې هغه هیڅ دوا او درمل نه لري خو د الله د خوا نه راځي دا موږ په تقدیر باندې ایمان دی تقدیر باندې ایمان دی چې هر څه چې دنیا ته راځي دا به د الله د خوا نه وي خو داسې به نه وي چې هغې باندې ټول انسانان هلاک کوي داسې به نه وي چې یو چا ته ووایي چې تا پې نیسم دا بل پې نه نیسم د چا دپاره به عذاب وي د چا دپاره به ابتلا او ازمیخت وي نبی کریم علیه الصلاة والسلام په دې هکله باندې په خپل مبارک ژوند کې خلکو ته دا پیغام واورو چې دا هغه عذاب دی چې تاسو نه مخکنیو مدونو باندې خدای پاک را نازل کړی خو یاد ولرئ که دا بیا نازلیږي نو تاسو زما توسې سپارښتنه دا ده په کوم قوم کې چې دا طاعون مرض یا وبایي امراض هغه امراض چې هغه لا علاج دي صلب العلاج دي هغې ته څوک رسیدګي نشي کولی او انتقالیږي انتقالیږي سرت شونی دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام په خپل مبارک الفاظو کې داسې کلمات کار کړي چې هغه ساري دي داسې کنایتې کار کړي چې هغې نه موږ درک کولی چې بعضې امراض سرایت کولی شي نو دغسې امراضو په رابطه توصیه دا کوي چې تاسو باندې په کوم قوم کې نازل شو هغه قوم دې صبر وکړي په خپل ځای کې دې پاتې شي الله نه دې وغواړي او درملنه او وقایه دې په پام کې ولري نور خلک هغې منطقې ته دې نه شي چې په دې ویروس باندې مصاب نه شي دغه خلک دی بل چېرته نه دي چې هغوی پرې مصاب نه شي دا په خپله نبي کریم رسم دغه حکیمانه دوه ویناوې چې
میش خلق دی بهر نووزی بهر د سیمه تر داخلي کې دا په صدرات کوي اوس ورته قرنټین وای خلک اوس ورته خلک قرنټین وای په خپل باندې غالبا چې غلط نشم ابن القیم الجوزی رحمه الله او اوس ورته نور داسي شیوخ او مجتهدین موږ لرو چې هغه دا اوس ګرزبندیز په کور کې ناشته د همدغه سی قرآنی آیتونو نه استنباط کړي چې تاسو کله دغه سی امراض راځي نو په ځای باندې ناشته نه ده د بیر سند خپل حدیث دا خپل حدیث تاسو په خپل کورو کې کینې بهر موجه دا قرنټین دی کنه په کور باندې ناشته په خپل ځای کې پاتې کیدل دا خپل باندې قاعده لکه مخکې جناب رټ سبو ویل شي خو په یوګ چې معالجه نه لري کې معالجه درلوده نو هغه متمدنه طبي نړۍ چې نن زمانہ خلکو ته چیلنج ورکوي خو له بده مرغه مغه ډاکټر صاحبان په مبتلا شو کوم چې دمدي معالجي تضمینی کړی وو او په اصطلاح لوړی کړی چې دا مونږ کنټرولو خو مهار نه شو کړه اما هغوی پرې مصاب شول او بالاخره ژوند یې د لاسه ورک بلې استاده یو مسله چې غواړم بیا هم واضح شي هغه دا شي افغانان په دین مني خلک دي صحیح ده چې مونږ مجموع ډېر نیمګړتیاوې لرو افغانان مثلا ممکن په یو شمېر مواردو کې ډېر مونږ د تعدا او ظلم نه کار اخیستی خو مجموع کې افغانان متدین دیندار خلک دي دا چې مثلا په رسنیو کې یا د اوقاف وزارت یا مشر علما ورته وایي چې تاسو داسې اجتماعګانو ته مدی چې هلته دغه مرض خپرېږي په ځانګړې توګه کله چې خبره کېږي د جماعت خبره کېږي د جمعې د منځونو خبره کېږي یا نور دغه زموږ عقیدتي مراسم چې په هغه کې مثلا تبلیغي جماعت راځي نور جماعتونه راځي یو قسم احساساتي کېږي غوندې چې ولا دا نشي کېدی دا به څنګه وشي زموږ دین دی او زموږ مذهب دی او څنګه جماعت پرېږدم او څنګه لمونځ پرېږدم په دغه سې مواردو کې کلما راځي یوه فتوا ورکوي د ملک مثلا د اوقاف وزارت یوه فتوا ورکوي عالمان فتوا ورکوي سره د هغې په دغسې مواردو کې ټینګار کول ستاسو نظر څنګه دي جناب جن صاحب محترم دې موج ته دقیق اشاره نه داسې وکړو چې زموږ دین کامل دی عقیده یې پخه عقیده ده احکام اصول ډېر پاخه دي او خوشبختانه زه په خپل افغان ولس باندې ویاړم چې د نورو هیوادونو خلک مونږ ولیدل د عقیدې په لحاظ باندې افغانان په نورو باندې ډېر برتري لري خاصتا په دغه تقدیري مسایلو کې دا زه پخپله د یو عالم په توګه باندې د امام او خطیب په توګه باندې استاد په توګه چې کله خلکو ته وایم چې خیر جمع ته مه راځئ هغوی ما ته وایي ستا عقیده ضعیفه ده خو دا خو د هغوی د عقیدې په پختګۍ دلالت کوي خو دا سم فهم هغه جدا شی دی هغه جدا شی دی د دې ولس د عقیدې پختګۍ او کرګۍ دا په خپل ځای د ستایلو وړ ده خو غلط تعبیر به د دین څخه موږ ونه کړو د اوسنۍ زمانې یو مجتهد دی شیخ محمد راتب بن ابلسی ورته وایي ژوندی دی ډېر خوږه ژبه لري او یقینا چې په دین کې ډېر ژور فهم حاصل کړی الله دور ناراضي شي الله دور ته مزید عمر ورکړي نو هغه وایي چې په اوسنیو حالاتو کې همدا اوسنی د کرونا وایرس د مقابلې په هکله وایي چې موږ باید وسایل داسې ومنو داسې عقیده په ولرو ګویا دا وسایل ټول شی دی ټول دین هم د وسایلو باندې ترکیز کوي خو بل مقابل زموږ تاسو په الله باندې توکل ایمانی عقیده به داسې وي چې دا اسباب هیڅ شی نه دی نو څنګه جمع وکړو دا دواړه خبرې څنګه جمع وکړو دا پرتله څنګه وکړو ته به انساني تدابیر سل په سلو کې کاروي هغې کې به کسالت او تنبلي او سستي نه کوي که قرآن کریم کې الله پاک موږ ته په خپله باندې په صریح او مبارک الفاظو فرمایي چې ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه که یو سړی پوه شي چې زه په تقدیر باندې ایمان لرم او د پنځم منزل نه ځان راغورځوي دا د ځان قاتل دی او کنه په تقدیر باندې ایمان دی که قصد نه ځان راوغورځول او دین عمل شو دا د ځان قاتل دی او جهنم یې ځای دی خو که بل څوک راغورځوي بل څوک راوغورځوي نه یوازې دا چې دی به خدای وساتي الله به یې هم ساتي خو که تر همدغې راغورځونې باندې ومړ او وفات شو دا شهید دی د دیوال لاندې سړی شهید دی اور کې څوک وسوځيږي شهید دی تاون مرض باندې مړ شي شهید دی او اسهالاتو باندې وبای مرض باندې مړ شي شهید دی خو کچې ته خپل ځان ته دغه وایروس انتقال چې ځل ته دا وایروس زر کوم تر څو مړ شمو شهید شم دا ځان قاتل دی فرق لري نه بیا تکرارو دا قیدې په لحاظ باندې زمون ګلوسل لري خا قید لري خو تر څنګه زمون مسولیت چې په دې پوي کې وسایل ناروانی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم په لا باندې قید زمون نه ضعیف او خدای مکه نو هغه څنګه ځای فکر شي هغه د جنگ پر مهال زغره غوندي کنه د احزاب او د خندق په غزا کې چې کله مدینه منوره
د ټولو کفری او شیطانی کړیو د خانه ماسره کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم پیغمبر دی، د وحی انتظار هم کوي، خبر مشورې ته بچي. سلمان فارسی ورته وایي چې وسایل باندې به خبر وکړو، ستاسو په سیمه کې به داسې مشکل کله نه وي راغلی، خو زموږ په سیمه کې به چې کله دښمن داسې مشکل سره د دښمن د خندا سره مشکل موږ ته پیښېده، موږ به جر وسته خندق نبی علیه الصلاة والسلام په سبب باندې عمل وکړو. که نه دا خندق موږ دپاره بهترینه وسیله ده، په وقایه وه، دا خو معالجه نه وه. وقایه وه چې د کفارو زور په دې باندې کم کړو، ونه توانېدل چې ابوسفیان سره د خپلو لښکرو په مدینه باندې څنګه چې هغوی پلان جوړ کړی و، ومکرو ومکر الله والله خیر الماکرین. دا خو دغه د مسلمانانو هغه یو ابتکار و، یو اسباب چې برابر کړه د هغوی مکر پې خونسا شو. نو اسباب کارول شته، عقیدې سره په ټکر کې نه دي. ښکاره مثال د حضرت عمر رضی الله عنه په خپل مبارک ژوند کې شام ته سفر کوي، یو جهادي سفر و، یو منطقې ته رارسیږي، خلکو ته احوال راوړي چې هغو منطقې ته چې موږ ورته غواړو هلته د وبا مرض لګېدلی، ساري امراض دي. هغه خپل علم په خپل ځای وایي، ما ته لومړني مهاجرین راولې چې هغو سره مشوره کوم. پوهېده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدرسې ریښتینی شاګردان دي، مشورې ته یې خبره واچوله. نو هغه ورته چې نبی کریم علیه السلام په دغه وخت موږ ته سپارښتنه کړې چې مه ځئ، ځکه ستا ورتګ هغلته تا او مسلمانانو ته خطر دی. ابو عبیده بن جراح هغه اوس په توکل باندې لږ پوهېده، وسایل ډېر متوجه نه و. نو حضرت عمر فیصله وکړه چې نه ځو، ستنېږو. ابو عبیده ورته وایي چې ته د تقدیر نه تښتې. عمر ورباندې غوسه کوي چې نه، تا ستا برداشت صحیح نه دی، موږ د تقدیر نه تقدیر ته تښتو، الله موږ ته حکم کوي چې په دغه وخت کې ځان وساته. نو اوس په دین باندې زه ښه پوهېږم که حضرت عمر د رسول الله د مدرسې لومړي مهاجرین صحابه کرام هغوی تر موږ ښه پوهېده، موږ د هغوی تګلاره تعقیبوو، هېڅ مشکل پکې نشته. وسایلو کارول نه یوازې جایز دي، بلکې کله کله د لازم حکم اخلي، باید لازم وي، لازم یې وګڼو. عقیده یې په خپل ځای او هغه زموږ ستاسې ټولنیز آداب او مسایل په خپل ځای، خو په یو ډول مسایلو کې بې باکي کوو. دغه خپله بې باکي او بابیزه ګڼل د دغسې لویو مواردو چې مرګونی حالت رامنځته کولی شي، ستاسو نظر څومره ګواښونکې ده د سیمې دپاره او د افغانانو دپاره؟ یقینا عالمي صاحب ښې نقطې ته دې اشاره وکړله. زمونږ ډېری هېوادوال ډېر بې پروا دي، که د سر په سترګو باندې د دغه کرونا وایروس اضرار وګوري، تلفات یې وګوري، او څومره سپارښتنې د حکومت لخوا، د حقیقي دیني علماو لخوا، او د سیاتي عامې د پرسونل لخوا ورته وشي، بیا هم دوی داسې فکر کوي څنګه چې مولوي صاحب هم ورته اشاره وکړه چې موږ مسلمانان یو، موږ نه نیسي. او کرونا وایروس نشته، دا اصلا درک نه لري، موجودیت نه لري، شتون نه لري. خو کوم وخت کې چې بیا پیاخته شي، بیا پوهېږي چې هیڅوک هم ورسره کومک نه شي کولی غیر له الله تعالی نه. نو دغسې کسان باید په دې باندې پوه شي، یوارې وګوري چې دا ویروس د ځان سره څومره مرګ ژوبله لري، دا چې واکسین هم نه لري او درملنه هم نه لري، خو وقایه بهتره ده. وقایه باندې دومره مشکل او مصارف نه راځي. باید سړی هر هغه څوک چې وي ځان د خپله قرنطین کې د ځان مدیریت دی وکړي، د کور مدیریت دی وکړي. قرنطین نه هدف څه شی ده؟ ځان دې په یو مسؤول آرامه ځای کې وساتي چې تګ و راتګ په هغه ځای کې نه وي، نور خلک رانه شي او خپله کورنۍ اوراسب غواړم همدلته لږ تم شو. هغه دا چې مخکې ما اشاره وکړه، موږ افغانان لږ سرسخته یي. مسله دا ده چې دولت لګیا دی، مثلا ښاروالي لګیا دی، کله دوکان نه مهر لاکي، او کله مثلا هوټلې مهر لاکي، کله تاکید دا کوي چې ودونو مراسم په دغه شرایطو کې مه کوئ، مثلا ځینې دستاربندي وي، دیني مراسم دا مه کوئ، دا مه کوئ، سره دغه ټولو مسلو بیا هم نښتې په خپل هغه موږ دغه کې سختګۍ کې یا په حساب باندې خپل هغه سرتمګي چې افغانان لري په هغه کې موږ نښتې. بیا هم کوشش کوو چې موږ فکر کوو چې یاره دا والي صاحب لګیا د خپل ګټې دپاره لګیا دی، مثلا د امیر روغتیا رئیس لګیا د خپل ګټې دپاره لګیا دی، یا مثلا زموږ دیني علما مساجدو کې منابرو کې دا خبره کوي، فکر کوي دا د والي صاحب یا چا فرمایش ته موږ دا وړاندې کوي. سره د دغه ټولې پوهې چې موږ لرو، بیا هم دغسې تنبلي کول او کسالت کول او ځان جاهله کول په دغسې مواردو کې ستاسو نظر څنګه دی؟ عالمي صاحب، د دې حقیقت نه هېڅ وخت انکار نه شي کېدلی. مشهور متل ده، لوس د لارې اوړي وای، وږی د لارې نه نه اوړي. که چېرته زموږ بعضې وطنداران ډېر سختو ستونزو، مشکلاتو، ناخوالو، فقر او غربت سره مخامخ دي، دا خو حقیقت لري چې د یو خوا د کرونا وایروس
داسی وزن کې خبري او حالات اوریدل کېږي وي دي پسان کې کدي قرنټین مسله راسي او دسه دوامدار شکل قرنټین ولې سي دا من کراچي والان ګورنور کسان دي چې د غربت او فقر سره مخامخ دي او کدي قصدي شکل باندې سو کودونه کې میلو ته زي او غزوي ته زي سیاغا د ټولن لپاره زیان رسي ک والی صاحب یا شاروالی یا مولماي ډاکټران یا کار شو کې دی عامه په هواي کې تر سره کې هغه دي ولوسونو د خیر خیګنې لپاره تر سره کې سمګ ډیر فقیر خلک یو زمون ټولنه ډیره غریبه ټولنه ده سخت بدبختی او ناخوالو سره مخامخ ده نو په کار ده د هر څو خپل ځان کنټرول کی هر څو خپل ځان قرنټین کی بی ضرورت خلک د ټولنیزي ځایونو ته سیاحت ډیر ګړنګونی تلل نشي او به سی ضرورت نه خپل د دوکانونو هټي دا هر وخت کې اخلاص نه کی خو یو خبره حکومت ته متوجه ده چې حکومت خپل مسؤلیت لري چې د ولوسونو هغه ضرورتونه خپل واسطه وانه پوري هغه نرفه کی هغه د ولوسونو خواسته ده ولایتي ادارې اوسنی تدابیر څنګه ارزوي تاسو مثلا دی مختلف شیوي وکړولې یو طرف ورځ به هی ورځ باندې یو کو د شپې د خانه بازار خلاص ک نتایج وکتل شو تقریبا د ورځ نشپی بیرو به ارتزیاتی یا سي تجمع وایس کی بیا شپې زیاتی کی اصل تاریخ په لغه پلان بدلی پوسټ مال کې دوی د سیو محل وش شکر تقریبا هاري برخه ته خپل وخت حاصل ده مثلا د خوراک پروشه د پر خپل وخت درخت پر خپل نور مسائل لپاره دلته د ورسونو ضرورتونو ته پکاتو همدارنګ هغه دکاندارانو سوداګری کی هغه روزګار ته پکاتو د اقدام علمي سره بدبختی دلته ده چې مونږ هر څومره کار وکړو کې اداره کار وکړي بیا هم نیو کې انتقادات د مسائل سره دي د دې ته شاله سونهسته کراغه سوک د دې ټولنې د بهبوت لپاره د نګرال د بهبوت لپاره د وضعیت د خوالي لپاره طرحې ولري نظریات ولري د ولایت دروازه شاروالي دروازه سیاتیامي دروازه د ریاست اوقاف دروازه د ټکټکی ور د سیالته دي خپل دغه مشورې ورسره شریکه کی چې څومره د مشورې د ولسونو د خیر لپاره دي مونږ ګورو د اجتماعي رسنیو له طریقې کار بازی شله تاییدی او لسی نتاییدی او چې نه تاییدی درسته د حق د ازادي بیان ده خو د سیاو سپار تر هوار کې د سیاو مشوره خپل د ادارې ته ورکه مونږ ګورو چې حالات یو تر بز بدل تر وادي کومګ د دې کورونا د تشخیصی کلینیک ته وګورو ګوره کدوی نه پیږي خو بارها د رسنوی له طریقې ټوري ویلي ګوره هر څوک چې تبه لري یا چې استولای درکې پوزې خارښ کې او هغه سالانډي ولري دا د نور نه ځان بیل کی او کله زره پیشرفته لار وی هغه د لاسي ډاکټرانو ته سیاتامې ته د لاسي په هغه ځای کې به هم د کچیرته سالانډي ورته پیدا سره نور دواګانې خونش دا یو دغه چې رسنوی له طریقې ویل کیږي چې چین د تداوی کې او په ادرس کلورکین باندې یا هند تداوی کې پانتي وایرس د ورګانو باندې خو بیا هم هغه دی لپاره چې د مریض د سه روحان آرام وساتي درته بعد مونږ خپل کوشش د سیو کوسي هغه موادات نه کار واخلو شي اول هغه سپارښتنه شي د زارې دي ډاکټرانو دي علماوي د په ځان باندې مریضې په سان کې کغوالو شي دغه وژن کې ناروغي نه وایروس نه ځان په امن کې وساتو خو خبره ځان قرنټین کو هغه د واګان انټي سېپټیک د واګان شي پرسته هغه مونږ د سپرې په شکل کار واخلو لکه د ټول دی الکول دی صابون دی تودي وبدي او چې شي مونږ وخورو مایات ګرم مایات لکه یخنی یا شروای تودی وبي او پور اره ورس 15 وخت شپږ وخت تودو به کې لګ مالګه واشي مالګه خور کور کېسته ده تودو په کې وخت دا کولی کې انشاق کې ان شاء الله وته او تعالی د کورونا وایروس هغه د بستر ځای هغه اساسي بستر ځای د په خپل شتون کې د تلې وخت پورې شتون کې پات کېږي دا خو د څه نه شي په دې کالو دي پروتي راسن دا تاسو ته داخل سینا د کالو باندې چې پروتي لاس په لګي دا لاس تر اخلي په خوله کې وای په پزه کې وای په سترګه کې وای په دغه طریقه دازي او هغه ځای کې شتون کې ځای په ځای کېږي دلته چې خپل رشي وسغول دلته پختګي اصله کړه بیا سوګو ته ځي په سوګو ته چلار آلته بیا خپل تخریبات کې هغه وای کې سي دي هغه موفي هغه نکروز ور کې هغه لمنځي بیا د خپل وجود ته اکسیجن نه انتقالېږي نو زه وایم چې هغه ابتدایي مرحله سي است په ځان باندې پوهیږم نه چې از په دغه مرض کورونا وایروس باندې اختم که اختنم خو په مراتب باندې لاسونه میزه کوي سم نه صابون خو د کور کې ستاسو تودې بخوسته ده هغه بیا تودې وبره واخله هغه پوزې باندې تیر او په خلو باندې مګه کوه او کور ته څنګه نوځي وروځي بیا هغه ته صابون لسته هغه صابونونه کار واخله مر نه کار واخله کالي دې مر کو واخله بس ترالن کو ولر سه هغه څه موږ ډاکټرانو هدایت کوي ولومه هدایت کوي په مګه عمل وکړي بالکل بالکل دا سمزه دا ساري ناروغي ده مګ
هغه مراعت نکو او د دغه یو ټکی په خپل حافظه کې ونه ساتو چې واکسین نه لري او تداوی نه لري خو وقایه خو لري کنه لږ تر لږه دا وقایه شته وقایه خو شته ده هغه وقایه کوم مراحل چې دي هغه په ځان باندې تطبیق کړو انشاءالله تعالی دغه مرض ته به موږ شکست ورکړو نړۍ مننه کوو مرشد تاسو راځم یو مسله چې ډیره مهمه ده هغه د افغانانو اوسنی اقتصادي وضعیت لاسنیوي ته ضرورت لري منګ دا یمن چې لاسنیوي خبر راځي بس نړیوال ته موږ لاس په ځنه ناس چې موږ ته د هغوی کومک وکړي موږ به مثلا خپلو خلکو ته امکانات برابرو خو موږ الحمدلله په ټولنه کې ډېر داسې خلک لري چې هغوی کافي اقتصاد لري کافي امکانات لري خو په ګاونډ کې داسې خلک شته چې هغه سر خوري بېګا ته حیران دی بېګا خوري سر ته حیران دی په مجموع کې په کل کې او په دغسې اساسي حالت کې چې ولس تقریبا یو ډول مشکلات سخته دی څومره مسولیتونه زموږ شته د مسلمانانو د یو مسلمان د بل مسلمان په وړاندې کوم مسولیتونه دي چې باید په دغه وخت کې ادا شي ما مخکې یو خبره مقدمه کړو چې اسلام ډېر عام دین دی شامل دین دی او کامل دین دی یوازې په داسې مسایلو کې نه دا خو هغه اضطراري مسایل دي چې مباح پکې داسې ووایم چې هغه پکې د سنت حکم اخري سنت پکې د فرض حکم اخري هغه وخت دا مشکل نه وي هر ګاونډي د خپل څنګ ګاونډي په کله باندې مکلف دی کلکم راع و کلکم مسؤول عن رعیته والی لاسلاندې خلک جمهور رئیس لاسلاندې خلک د کلی ملک لاسلاندې خلک د کورنۍ مسؤول لاسلاندې خلک د کلی امام او خطیب لاسلاندې خلک په اداره کې مسؤول لاسلاندې خلکو پکته باندې کامل مسؤلیت لري خو چې کله دغسې مسؤلیتونه هغه حاد مرحلې ته رسیږي مسؤلیت به په ضریبونو باندې ضربه وو موږ تاسو په اسلام کې ګورو احتکار جایز دی که منع دی منع دی سود منع دی که جایز دی منع دی د دې وجه څه شی ده همدا ده کنه چې دا د مسلمانانو ترمنځ همدردۍ همکاري اوسیږي سود منع دی قرض روا دی سود منع دی بیا او اجاره روا ده اسراف منع دی خو لیکن بیرته چې خلکو ته ورکوي صدقه او اخلاص او فداکاري او تحفه او ډالۍ او دعوتونه دا سنت روا دي دا په خپله باندې هغه مخکینۍ هڅونه ده چې مسلمانۍ ته هڅوي چې د ضعیفو خلکو د پریوتو خلکو د محتاجو خلکو لسنۍ وکړي رسول الله علیه الصلاه والسلام کې دا اخلاق و او موږ ته ضرورت نشته چې موږ د بل چا تقلید وکړو موږ د خپل پیغمبر تقلید کوو موږ د خپل پیغمبر د مدرسې د شاګردانو تقلید کوو موږ د خپلو مخلصو مؤمنو پلرونو نیکونو تقلید کوو زموږ په نیکونو کې زموږ تاسو د افغانستان په تاریخ کې د لا د مسکینو خلکو د محتاجو خلکو لسنۍ په کوم حد کې و خو دغسې مرحله ته چې ورسیږي فرض عین دي په ما باندې چې زه د یو په یو منطقه کې څه ولرم او هغه څوک چې هیڅ نه لري په دغه سختو حالاتو کې مثلا زه ریا کې د نه راځي زه په یو مسجد کې امام یم خط د جمعې چنده موږ مسجد دپاره کوو خو تقریبا د پنځمه جمعه کېږي چې موږ د جمعې چنده نه کوو تېره ورځ ما خپل مالي مسؤول ته وویلې د کمیټې چې تا دې سما باندې په غوسه ځکه ما په تا باندې مسجد چنده ودرولې خو اوس زموږ د مسجد چارو نه ډېر ضرورت او اړتیا د دې مسکینانو ده مستحق یو مسکین راغلی مستحق راغلی هغه د باندې لاس غځی چې ماته سره کوي نو که هغه ماته جمعه ته چنده راکړي هغه چې ورکړي دا هم غریب دی که نه افغانان خو مجموع کې ټول غریبان یو از موږ شتمن سړی به څومره ولري هغه توقع ته کېږي خو نشته نو خیر دی که لس ورکوي که پنځوس ورکوي که سل ورکوي از موږ مسجد ته دې نه ورکوي د باندې به مسکین محتاج ته ورکوي الحمدلله زه راز خرازیم چې د خلکو کور ودان څو دفعې چې موږ ته د خپلې محلې یو سړی معلوم شوی چې هغه محتاج دی د کلي د خلکو سره مشوره کړې موږ هلته شورا لرو همدغسې مستحقو خلکو دپاره چې فلانکی سړی دومره اخستونه ډډه موږ کوو ربانې حق دی چې هغه مخکې چې کراچۍ چلوله نو اوس خو بیچاره بار نه شي ورځ که بازار بند دی ما ته راغلی چې کور کیس نشته یعنې ورځې به ډوډۍ نانوای پخ کړې وه ما ته وي دغه پیسې ما نه درلو چې زه دغه ته ورکم نانوای ته ورکم یعنې په جوړه راته وي بچه ورته شاته روان وو نو موږ باندې فرض عین ده په ولس باندې فرض عین ده خاصتاً هغه شتمن چې په دې میاشتو میاشتو په کلو کلو زموږ د دې غریب ولسو نه یا روپۍ یا لږ یا ډېر ګټه کړي اوس بیرته په هماغه ذات چې ایمان لري ایمان دې لا نور هم قوي کړي چې دا ګټه بلا بیا راکړي ګټې دې په دې خلکو باندې وخوري لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید که زموږ شتمن ولسونه په دې فقیرو خلکو باندې ترحم وکړي او د نبی کریم علیه السلام د هغه حدیث د تقاضا د غوښتنې په اساس شي ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء د ځمکې مخلوقاتو باندې تاسو ترحم وکړئ نو اوس چې یو انسان په سپي ترحم کوي په پیشو ترحم کوي په نبات ترحم کوي هغه ته الله پاک جنت ورکوي نو موږ چې په خپل مسلمان په افغان په مسکین په ورور په وراره په خپل نوکر په خپل مامور په خپل ډرور باندې
صدقه کو هغه مونږ ته لا پجرت نه راکوي نو مونږ د دې ولسونو شتمن خلک به کلفتې دا زیاتېږي دا زیاتېږي لا زیاتېږي اجرونه هم دومره لا زیاتېږي ځکه نبي کریم علیه الصلاة والسلام چې دی خلکو ته د جنت بشارت ورکوي مثلا حدیث کې راځي نبي کریم علیه السلام فرمایي چې التاجر الصدوق مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين څومره بهترین زیری دی هغه تجاران چې هغه رښتینی دي هغه په دین باندې پوه دي هغه د خپل ګټې او د بل د ګټې په خیال ساتي احتکار نه کوي که په خپل مرګ په خپل بستر کې ومړي عمري نو د حشر به د انبیا او شهدا او صالحانو سره وي او بل حدیث کې راځي بخره غواړم چې متاسف بعد تجارت نه دی که یو څوک په خپل کاروبار کې رښتینی دی نبی کریم علیه السلام فرمایي چې الله فرمایي قدسي حدیث دی چې زه د دوو شراکتیانو سره درېیم یم تر څو چې یو بل سره خیانت نه یې کړی هغه دوه شراکتیان چې په خپلو کې شراکت کوي په کاروبار او په اخلاص رواني باور دی ولري ایمان دی چې الله یې درېیم دی نو الله چاته تاوان نه رسوي نه یې خفه کوي کاروبار بې ګټه وي شراکت به په اخلاص باندې رواني خو چې کله یو بل ته خیانت شروع کړي الله فرمایي زه ورنه الله سخت زه د مننه وځم نو چې الله درنه وت خو برکت ووته شیطان مداخله کوي نو هغې به کاروبار کې برکت شي هغې کې به ګټه شي بحث ډېر پراخ بحث دی وړتیا همدا ډېرې خبرې په دغه برخه کې ولو غواړم بلند الفاظو یو شمېر خلک ډېر زیات تر فشار لاندې دي فشار دا چې مثلا کورونا ده او مثلا مړ کېږم او څه به کېږي او زما به تکفین څنګه کېږي او زما به تجهیز دغه مسایل مسلمانانو کې په اوس مهال کې خصوصا هغه خلک چې په اطرافو کې اوسېږي ډېر زیات متاثره کړي دي غواړم لنډ پیغام هغه خلکو ته ولري په دغسې موردو کې باید څوک وي هغوی دومره ځان ډپریشن ته ورکول مناسب دي که څنګه نو لنډ به داسې ووایم چې دا پریشانۍ خو هر وخت کې راځي هغه انساني تدابیر او انساني معالجې په خپل ځای باندې ډاکټران مکلف دي د معالجې لپاره وسایل برابر کړي دولت مکلف دی د بېوزلو خلکو مرسته وکړي شتمن مکلف دی مرسته وکړي خو دا هېڅ ونه رسېده زه خپله څنګه ځان ته تسکین برابر کړم الا بذکر الله تطمئن القلوب موږ د نبي کریم علیه الصلاة والسلام په مبارکو حدیثو کې خزانه لرو د دې لپاره الله ته به ځان سپارو الله نه به یې غواړو د سختو نه سخت حالات باندې بیا باندې راغلي موسی علیه السلام باندې راغلي ابراهیم علیه السلام باندې راغلي رسول الله علیه السلام باندې راغلي دي یو لنډه واقع درته وایم چې کله نبي کریم سره مدینه مو ته هجرت کوو غار ته پناه وړه او بکر صدیق وارخطا شو وسایل نشته دښمن د غار خو ته راځلی څه وکړو هغه چې لا تحزن ان الله معنا څه فکر کوي موږ دوی الله مو درېم دی دغه بېکسه فقیر چې نه د درملنې دپاره څه لري نه په کور کې څه خواړه لري او ویره همدا د چاته لاس مو ورکوه مانځه ته مو ووځه نو معنویاتو باندې موږ تاسو ایمان او عقیده ده موږ تر ټولو هغو شیونه چې رسول الله ترې پناه وخته مونږ پناه غواړو نبی علیه الصلاة والسلام بیا خبره کوم په صریح الفاظو باندې د الفاظ شته چې تاسو په دغسې وخت کې الله ته ځان وسپارئ وسایل باندې کامل تکیه مه کوئ الله ته پناه ویسئ دعاګانې شته اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين تغسل ديتش بونكو تاس تسكين في كده ليش بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق قران دي بشان كي فاتحه سوره ولولو سوره اخلاص ولولو معوذتين ولولو الله ته ارز کو چې الله پاک ستا کلام دی او ستا کلام وعده ده چې نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة هم په دې قرآن باندې ایمان دی دا زموږ دپاره وقایه هم که زموږ دپاره معالجه هم که زموږ دپاره سرمایه هم که الله به خپلې فیصلې موږ دپاره نظر مننه کوو ولاړ ستاسو سره ځم په لنډ شکل سره مخکې مولي صاحب په روحاني علمي برخه کې بحث وکړو غواړم دغه بحث لږ ولسي کړو څنګه باید موږ دغه د روحي فشار نه ځان وساتو د یو قومي مشر په توګه ستاسو تجربه ستاسو په لنډ الفاظ غواړم شریک کړم علمي صاحب دا وضعیت باید هر وګړی خپل په خپل کنټرول کې یو سالک وای اگر به غصه نشینم فلک چی غمی دارد چرا شو گفته نباشم خدا مهربان است یو پنځو نقطو ته اشاره کول غواړم وګوري تکیه په پروردګار عالم دا یو او د شایاتو په سیلان نو شو دا د دوا خپل آرامتیا خپل ځان ته داډ ورکول دا بل خبر او د دینی علما او د ډاکټرانو دا سپارښتنې په ځان باندې تطبیق کول او د دې په څنګ کې ټول باید یو بل ته لاس ورکو او د پوهاوي پروګرام مخته بوزو
او دا کرونا جدی ونیسو او په حکومت هم غږ وکړو چې ولسونه به دا کرونا جدي ونیسي، خو ولس دې هم د حکومت دې هم د ولسونه هغه ستونزې او مشکلات جدي ونیسي، په وخت او زمان دې ورته رسیدګي وکړي انشاءالله تعالی. امید دې شته ده چې د یو شي تداوي نه وي، واکسین نه وي، او وقایه وي. وقایه خو ډېره اسانه کېږي، همدغه وقایه دې هر وګړی په ځان تطبیق انشاءالله تعالی د کرونا وایروس له ماتې سره مخامخ. خدمت کې حاضر کو تاسو په لوی او متاسف تلاس پر خوشاله سو کال اوسه. الله مو ملش.